مهندي خبر او کا چې دا موبایل کې ده کنه خپل په جنګلو سره او کا او له دې احتجاج تاسو سره مبارک او زه خپل ته سلام وړاندې کوم او زمانو دا مسله ده کنه جی بالکل هم شرم ده جی زموږ ملزمان چې کوم دي کنه موږ نه بتا اخلي موږ نه پیسې اخلي موږ نه بربندي ویډیو غاني کیږي زموږ نه سرونه گنجي کیږي او زموږ کے پی کے پولیس اوسه پولیس لای عمل موږ ته نه دی خولي موږ دلته کې ځکه موجود یو زموږ هر یو عمل کرے آی سی او ته رسیدو زب خپل مان دی لګیدلې مدرید ازا مان بربند ویډیو شوی دا مان بتا غستلې شوی دا دا به تر کومه پوری کیږي گن پوینټ چې څوک هم بچا باندې کیږي نو خو ځوانان ولا پیسې ورکي موږ ورته گازرې منخکارو زموږ صرف دا مطالبه ده چې کوم زموږ پولیس ته اخیری موږ له انصاف راکي ای زموږ ملزمان گرفتار کی بس دا زموږ ملزمان او اخیری د سخت سخت سزا ورکي چې ملزمان گرفتار شي نو دا پلارم پی داشی رورم پی داشی ترم پی داشی وای خیر دی داسی بنا کئی وای خیر دی دسی بنا کئی او چکل ملزم روزی ارستی نہیں ری بیا السلام علیکم میرا نام ڈیلو ہے اور ہم نے یہ احتجاج اس لیے کیا ہے کہ ہر روز ہمارے اوپر نئے تشدد کیا جاتے ہیں نیا ظلم کیا جاتا ہے ہمارے جو ٹرانسجنڈر ہیں ان کے ساتھ ظلم کیا جاتا ہے ان کو اٹھایا جاتا ہے ان کو مارا جاتا ہے ہمارے ڈیرے پہ فائرنگ ہوتی ہے ہر روز ہمارے کمرے پہ فائرنگ ہوتی ہے ہم باہر نہیں جا سکتے فنکشن نہیں کر سکتے کسی کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتے جب ہم وہی کر سکتے جو ہمارے کمرے میں آ کے ہمیں پیسے دے یا ہم اپنی ضرورت کیسے پورے کریں بتائیں آپ ہم ضرورت کیسے پورے کریں ہر روز پولیس آ کے ہماری پولیس ڈپارٹمنٹ جو ہے ہمارے ساتھ کڑی نہیں ہوتی جو کے پی کے کی پولیس ڈپارٹمنٹ ہے وہ ہم سے جان چھڑاتی ہے رپورٹ لکھتا ہے بات ختم کر دیتی ہے صبح ہو جاتی بات ختم کر دیتی تو ہم کیا کریں احتجاج نہ کریں تو کیا کریں ہر روز ہمارے ساتھ نیا ظلم کیا جاتا ہے ہمارے نئے سے نئے ٹرانسجنڈر کو اٹھایا جاتا ہے اس کو مارا جاتا ہے اس کی ویڈیو بنائی جاتی ہے تو ہم کیا کریں احتجاج نہیں کریں گے تو کیا کریں گے بس یہی ہمیں انصاف چاہیے جو ہمارے ملزمان ہیں اس کو پکڑنا چاہیے جو ہمارے ساتھ ہمیں دھمکیاں دیتی ہے ہمارے ننگی ویڈیو بناتی ہے جو ہمیں دھمکیاں دیتی ہے جو ہمارے اوپر فائرنگ کرتے ہمارے فنکشن خراب کرتے ہمیں باہر نہیں چھوڑتے ہمارے اوپر تشدد کرتے تو بس پولیس سے ہمارا یہی اپیل ہے کہ ہمیں انصاف چاہیے ہمیں مونگا پہلے خوب دا ہوئے زمانہ میں دیدا مونگا راوت ہی دے دا پارا احتجاج راوت ہی دے دا پارا جی مونگ سر ظلم زیادہ کی گئی عرس پورس تشدد کی گئی عرس پورس ظلم زیادہ کی گئی ریپو نہ کی گی مونگا او چاہتا ہی مونگ سے پروگرام تلار شو زمونگا مجبوری دا کمونگا گڑ نہیں شو مونگ لسوک نہ راکی سرکار تنخواہ نہ راکی دسی مونگ لگورنمنٹ تنخواہ نہ راکی دسی بل بل زین مونگ لکم وسیلہ نشتا چا مونگا آگئی اوخرو آگئی مونگا مطلب یوز کو کنا مونگا ہم انسانانی خوراک بھی زمونگا بم ضرورت بھی پوشا خوراک خود آر انسان بھی نو دیکھی مونگا چا پروگرام تلار شنو خلق مونگ سر ظلم زیادہ ہو کہ مونگ سر ریب ہو کہ ماں سر 20 روز مخ ریب شوی دی 25 کسان ماں سر ظلم زیادہ کڑی زپ اسپتال کی پرتو میں بیوش ہو ماں دیکھا چی تاسو ته پته ده چې 25 کسان په یو کس باندې راشي نو انسان پاتې کېدی نشي نو دا هم بیا هم زه په کوم هغه باندې په تکلیفونو باندې نن هم په دې ځای ولاړم د ډېر درد نه د ډېر تو نه ولاړم دلته موږ غواړو چې موږ ته تحفظ ملو شي دا سرکار چې موږ رپورټ وکړو زموږ رپورټ نه اکسپټ کیږي که په موږ ډزې وشي نو په گاډي وشوي که په کور ډزې وشي په موږ ډزې وشوي په کور ډزې وشوي نو کې په یار درج کوي په یار نه لی زموږ رپورټ نه لی او چې موږ د هغه د پاره روز نه موږ مجبور شو چې موږ په دې ګرمیانو په دې سره نور کې تاسو ګورئ کنه ډیره ګرمي ده موږ راوتی نو د مجبورۍ نه راوتی یو مجبورۍ نه راوتی موږ له تحفظ په کار دی موږ د سرکار ګورنه میټه دا خواست کو درخواست کو چې موږ هم د انسان پر شکل باندې وګورئ موږ هم د دې معاشرې په ګړی یو موږ دې معاشرې کې پیدایش شوی دی موږ څه ځناوران یو نه امریکان راغلی یو نه کوم بل ملک نه د دې پاکستان بچی یو دې ملک کې پیدا شوی په دې جولې کې راغټ شوی نو پلیز برای مهرباني زموږ ګورنمنټ دا درخواست دی چې موږ سره پورا هیلپ وکړي موږ سره ودرېږي موږ سپورټ کوي کوم خلک چې موږ سره تشدد کوي ظلم زیاتې کوي نو دا غي مخنیوي وکړي پلیز پلیز برای مهرباني نن چې کوم زموږ د حالات دي نو د دې وجه دی چې موږ راوتی موږ سره ډېر ظلم زیاتې کېږي اوچتې پیسې غواړي ری پونه را سره کوي او پرې خبر کې وینه به ګړېږي چې پروګرام ته اوس نو هغې په موږ ډزې کوي موږ ولي اوس هم زموږ څه خواجه سره زما خپلې ګرایانې دي چې هغې اوس هم د اسپتال کې زیرې علاج دي علاج کې اوس هم تاسو ورتلی شي کتلی شي نو پلیز موږ ګورنمنټ دا درخواست دی چې موږ له پورا حق راکړي موږ له زموږ په هغه کې آواز اوچت کړي زموږ حکومت نه دا مطالبه ده چې موږ له د انصاف راکړي موږ هم د بل ځی خلک نه یو د دې ځو خلک یو ستاسو پیداوار یو ستاسو د کورونو نه راغلی یو د بل ځی نه یو د بلې دنیا نه نه یو راغلی نه ستاسو د جادو نه جوړ شوی یو ستاسو په شان انسانان یو د یو خټې نه جوړ شوی یو یو کلمه مو ویلې د شکر الحمدلله خو پلیز موږ نه نفرت م کوي موږ سره ظلم م کوي ستاسو کور کې هم پیدا کیدې ځی د خلکا څنګه چې موږ یو موږ زموږ فیملی شکر الحمدلله خو پښتانه یو سخاندانی ډمان نه یو خو بس دا د قسمت خبرې الله زموږ قسمت د سلیکلې نو موږ نه نفرت م کوي
او زموږ ته د انصاف ملو شي دا درې مسلورم میاشت موږ نه ناسو زموږ پروګرامونه نشته دي زموږ د کمرو کرایانی دي بلونه د یو میاشت 30-40 هزار روپۍ راځي اوبه د کم زین موږ پیدا کوو چې داخل کوم غنه پری دیو او دز دې دز یو دا هر موږ باخیر چرته زموږ بسکو